سورة الانبیاء دعوت سورة رد شرک فی الدعاء بأحوال الانبیاء سورة دا مضمون پہ اعتبار منقسم دے پشپگ و ابوابو دا سلورم باب آیت نمبر 48 اتسل و اختم نمبر آیت نشورو دے تر آیت نمبر 96 پگ نوی نمبر آیت پورے دے پدی سلورم باب کی حالات و واقعات دا انبیاء کرام بیانی کی دا مسئلی او دا دعوی پہ اس بات چا غرط دا شرک فی الدعاء دا غائبانہ آواز و پکار لائق و حقدار ما سوا دا اللہ نا بلی سوکم نشتا پدی سلسلہ کی دس انبیاء کرام واقعات ذکر شوی دی دا آیت نمبر 78 اتا اویائیم نمبر آیتنا دا داود علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام واقعہ شروع ہوا چیو فیصلہ کڑی و دی دیو شپن کیو دا زمیدار پمنز کی اول داود علیہ السلام فیصلہ اکڑا بیاد سلیمان علیہ السلام فیصلہ وروا نو اللہ داغی تائید کی ففہمناہا سلیمان آیت نمبر 79 یوکمتی آیم نمبر آیت ففہمناہا پویکڑو منگ پدی فیصلہ سلیمان علیہ السلام گردہ فہم و علم دام دا اللہ دا طرف نور کڑا دا چی چالا اللہ ور کی یو سرے بڑیر خواری کئی محنت کئی مسافری و طالبی با کئی کالا پدر کی ور لد علم و دا فہم فیصلی نہیں شوی دا دقا سے بے علم پاتی شی یا ور لم معلومات خو ملاو شی خو علم نہ ملاوی گی یا ور لعلم ملاو شی خدا آغا علم نفع نہیں دا طول آغا کمزوره او عجز دی دا بندہ دا دی وجه نا علم پا حصول کی دا ذاتی استعداد نا زیاد ضرورت دا تعلق مع اللہ وی دا ہر چیز دا ترلاس کول لاری طریقی لکد اللہ امداد پکار دین واستعینوا بالصبر والصلاة اعلاد کلمۃ اللہ پکار دان جاہدو اصلاح دا نفس پکار دن واتم الصیام
د الله محبت پکار دین او اتم الحج والعمره پدی هغه زاد راه د تقوا حاصلی تزودوا فان خير الزاد التقوى کعلم دی پکاروی نو قر ربی زدنی علما. اللہ نبی علیہ الصلات والسلام تا حکم کئی حبیب اعلانو کا اے رب زما زما علم زیاد کا زک خزانی دا علم تا سر دی. نو اللہ ورت فرمائی وعلمک ما لم تکن تعلم من تال علم و پویا درکڑا دا آغا احکامات و دا قانون و دا شریعت چت پہ نہ پوئے دے. قرآن دا ہر نبی صفت علم ذکر کئی وعلم آدم الاسماء کلہا. دلتا دا داود علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام بارکم دا علم خبر دا وعلمناہ صنعۃ لبوس علمنا منطق الطیر. نو آدم علیہ السلام لم علم ملاو بیا دا ہر نبی مبارک قرآن عمدہ صفت روڑی چی منگور لعلم ورکڑو آتیناہو رشدہو دا ابراہیم علیہ السلام مبارکی وی نور انبیاء کرام مبارکی موی. معلومی گی دا چی دا علم گور پٹول و خزانوں کی لویا خزانہ و دولت و صفت دے زکے اللہ انبیاء لورکی. امام رازیم تفسیر کبیر کی و مقدمہ دا تفسیر کی دا ذکر کی چی دا دنیا زینت پا پینزو اشیاو باندے دے اگر پینز سیزونا چی دنیا پہ آباد آدھا اگر کی یو علم العلماء علم دا عالمانو دے چی بدی دنیا خیستا دا و آباد آدھا دا لوی دولت دا لوی صفت و لوی خزانہ دا او دی دا پارا دا اللہ پا در کی رجوع و اللہ نا غستنا دا لازمی دا. صحابے کرامو کی دا قرآن فہمے پہ اعتبار مشہور صحابی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ پخپل دور خلافت کی دا امور سلطنت پہ خصوصی شورا کی بہ ابن عباس کے نو لیل صحابہ بناستو دا کشر بمرسر ناستو چا محسوس کڑاو ویوی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چی ددی مشرانو سر خواب کی ددی پمنس کی ابن عباس کشر ولی کینے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بفرمائل دے پا عمر کی زمن نا کشر دے پا علم دا قرآن کی زمن نا مشر دے زکا دے کینوم چی منگل دا قرآن صحیح معنی مطلب و لارا دے بیانی چرتا منگ پخپلا مشورہ کی دلہ دا قانون خلاف خبر اونکو او چی دا قرآن یو آیت براتا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ با ابن عباس توی اے غوتبازا غواسا سمندر دو علوم و دو قرآن کی غوتوہا و ملغلر روباسا منگل دو قرآن دو دی آیت مطلب بیان کا وجسا و چاتی تپوسو کو چلویلی صحابہ دی خود قرآن کریم دو فہم و دو علم پا میدان کستانم طولو نمخ کی دے داولی. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی دا زما کمال ندے دا دا اللہ احسان دے او دا دا رسول اللہ دعا وا صلی اللہ علیہ وسلم. یاو زل ترور کرتلیوم
د الله د حبیب زوجه مطهره د ام المؤمنین دا او په دینیت لاړم چې د الله د نبی معمولات د شپې وګورم چې څنګه د الله عبادت کوي. نو ما د شپې د الله د نبی د عبادت په باره کې اورېدلی چې د شپې را پاسي ما د مخ کې نه لوټه تیاره د اوبو ایښې وه مسلمې خوره کړې وه نبی علیه السلام د پاره. د الله حبیب چې پاسي د وی قتل چې دار سه تیار دي دا خدمت چا کړې؟ زوجی مطهری ورتوی دا دی شاگرد ابن عباس راغلی دی او دا ټول خدمت داغه دی. نبی علیہ السلام ورتوی ابن عباس تراشا دا تاکڑی وید الله حبیب آو ستاسو د خدمت په نیت راغلی او ما دغه می وسو دغه را ته معلومه وا چې تاسو پاسه چې اودس لوبه تیاری مسله درته خورئ. نبی علیہ السلام ورته ابن عباس رازه چې دا الله نه تعالی په بدل وغواړم چې تا زما خدمت وکړو اوس زه الله نه ستا د پاره د دې بدل غواړم. دعا کو خدا دعا دومره لویا ده چې دا د لپو دعا نه ده. عام طور سره دعا د پاره خو لپی او لاسونه اوچتی خو ګورې زه ستا د پاره د الله نه لویه خزانه غواړم ته صادر خور که چې دعا وغواړم. ځکه دا د لاسونو د لبو دعا نه ده ته صادر خور کا دا د صادرو دعا ده. ابن عباس چې صادر خور کو نبی علیہ السلام الله ته زاری شور وکړه اللهم علمه التاویل اللهم فقهه فی الدین اے اللہ زما دی رفیق خاص لا زما دی خادم و مرگری و صحابی لا زما د ترزوی لا د قرآن علم ورکا علمه التاویل اے اللہ دے د قرآن پا تاویل تفسیر خپویا کا و ماہرا کا فقیہ فی الدین دین کی دل فقاہت و پویا و فہم نصیب کا. ابن عباس بوی د رسول اللہ دعا وا چی زنن د قرآن آیت تا گورم نو آیت د قرآن پا ما بانی خپلی خزانی پا خپل را کولاوی او آغا د علوم و خزانی پا ما خکارشی چی کم دا اللہ پا قرآن کی دی خدا دا اللہ دا طرف ورکڑا دا چی چالا ورکی. داود علیہ السلامم پیغمبر دے مشرم دے پلار دے اللہ فرمائی پدی فیصلہ ما سلیمان پوئے کڑو دے کشر زوی دے حالانکہ دیم نبی دے خود دی حکم او دی فیصلی فهم می دل ورکڑو بس دا رب دین دے فیصلہ دا داود علیہ السلامم غلط نہ وا دا عدل و انصاف وا صحیح وا فیصلہ دا سلیمان علیہ السلام ڈیرا غورا وا پدی کیا غشپن کیم دا تاوان نہ بچ کی دو ما پرون پدی وضاحت کرو سقدری فوہمنا سلیمان پویا ور کڑے و منگا دی فیصلی سلیمان علیہ السلام لا وَكُلًا آتَيْنَا حُکْمًا وَعِلْمًا او دی طولو لا ورکڑو منگا حکمن طاقت فیصلی وعلمن او پویا بدین. اشارہ دی طرف تا دا چی فیصلی کولو حق دار آغا سوک دے چی آغا سر علم دا اللہ دا دین او دا اللہ دا قرآن وی علمن. اس عجب دور دیدم دری بادشاہی کے للو و پنجو ہما شد سپاہی اس غرور فیصلی دے انصاف کم زیدی فیصلی خوشتنا
نکاح عدالت تزی تاریخون لا او کیس نوسی تا پاتی حل کی گی نا او فیصل کی گی نا او کا فیصلیم بھی نداغ چا پا حق کی چی دا چا تل درنی پیسی ڈیری شفارس لوی حق انصاف و عدل نشتا ظالم قاتل با برید تاوی او پا وطن کی با گرزی او پا لیلی اخدو با فائز بھی پا دی خفا کی گئے ما نظام دا وطن دا سی دے چی سور لوی ظالم ڈاکو غلوی بد معاش بد کردار وی بد عمل وی حرام خور وی آغا بتا تا پئی سملے کی خکاری دا پا منصب دے اقتدار چی ناس خلق دی دی دا پارا پا وطن کی قانونم نشتا دی دا ظلم حسابم نشتا عدالت شتا قانون شتا جج و قاضی شتا خود اللہ دے کتاب و دے دین نہ خالی دے نو پاگی کے انصاف نشتا دا وطن او دا ملک دا لا الہ الا اللہ راکڑے ملا پدی کلمہ دے و آبادی گی بم پدی کلمہ چکلہ دی وطن پا ہر سرکاری ادارہ دا لا الہ الا اللہ بالا دستی ٹول نظام دا ملک دا اللہ دا قانون پرانا کی بیا با عدلوی بیا با انصافی انسانان خو انسانان دی زناور بم پا یوبل ظلم نہ کئی شپنکی گڑی بیزی او بکولی او خوا کی شرم خم ولار دے او بس کی او گڑو بیزو تا سنوی زک خلافت دا عمر ثانی عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ دا انصاف حکومتو قانون دا اللہ دا نبی شریعتو دا اللہ قرآنو زناور پا زناور ظلم نشی کولی درنگ سات تیر شو دی شرمخ پا گڑو بیزو حملہ اکڑا شپنکی چگہ کوئی ہائے عمر وفات شو چاوی تا تسنگ پتو لگی دا وی ما تدا سی پتو لگی دا چی عمر جوان دے وی دی شرمخ زما پا گڑو بیزو حملہ نشو کولی حکمران چی عادل وی طول رعیت زان دا ظلم نساتی حکمران بدنیتا و بدعمل اشی دا رعیت بسکی ای حارون چکر و اخکار لطلی و لارت خطا شو مرگری تی رک شول تگی و بنوی دا انارو یو باغ و آغی تننو تو یو نوجوان الگ پکی و ورتیوی و براوڑا اغم علم دوستو اناری روشو کو اغی نچوڑی کو رسی تیویستو بھارون تے پیش کو چی دوست کو نو دیر خوندی ورلور کو او دے اس دزان سر سوچ کی چی گور زما پا وطن کی دور قیمتی باخشتا چی دیو انار نجام دکی او دمر خوندور و مزیدار دے پدی خوصا ٹیکس لگو لگواری نو بیائی اگا لوخ تشکو الگ تیوی او جام ببل راکی اوی آو بالکل تو ملمائی اگا لار یو انار روشو کو چی نچوڑی کو جام ڈک نشو بلی روشو کو اگے نچوڑی کو راویڑو ہارون تیوی داوالا چاگا خلی تکن خون دیا گا سینو بین دا خطا بدل کو اق انار رس و جوس روڑا چی کم تا مخ کرو یو ما گا وانا و بوٹے دے دا آگا سانگی نا ما انار روشو کل خو پتہ نلگی اول دا یو انار نجام دکشا اس دا دوونا او اول خون دیم خو اسی خون دم خنا دے
زپی پوی نیم چی دا ولی خو ما تدا سی خکاری چی دا بادشاہ نیت رعیت تا بد شوی دے دا بادشاہ پا نیت کی فطور را غلے حارون توبو ویستل و آغا جوسی لڑک لد او یہ ورش شاب دا جام را رکا بیا دا یو انار ناغا جام ڈک شو خوندے بیا آغا سی چی کل بدنیتی راشی دا حکمرانانو نو دا ملک نا برکاتو چت شی کور کیم چی بدنیتی وی برکت نہیں وطن کی چی بدنیتی وی نو برکت نہیں زمنگ وطنو گورے حکمرانان قوم تغلیوی او قوم حکمرانانو تا کنزل کون کی دی پخپلو کی سیاسیان یو بل تا بدنیت دی او حاسدین دی نو دا نظام دا اسمبلی دا عدالت دا وطن دا سلطنت سنگ با دا برکتی چی پدی کی دا یو نیت بل تا صفا نده او هر سڑے دا خپل وسا پوری ظالم دے نو فیصلی با آغا سو کئی چی چا سر علمو کل چی دا علم دا خاوندانو قدرو نو دینداری وا او کل چی علماء نا قدر اکڑل نو نسل بیمانے طرف تروان شو دکا مولا طالب اسپک کو چاورتا یو الزام و تہمتو لگاؤ چا بلو او یہودی میڈیا مغربی میڈیا اغا مولا و طالب پا شکل دا دیشتگرد کارا کر چی دا دیشتگرد دی نو چی کل دا دی قوم و دا دی نسل ذہن دا سی جوڑ شی چی دا مولیان و دا طالبان و دا دین خادمان و دا مدارس و دا اہل مدارس دا دا بی دین مراکز دی بازی دے دین پنو مدرسو او دا مدرسو والو پسی لگی نو قسم دے کدا مدرسی نوی نو کلمہ بتا کم زیویلا ایمان بچر دو نن زمان مخ کی قرآن پروت دے دا مدرسی برکت دے ستا مخ کی قرآن پروت دے دا مدرسی برکت ما مدرسہ کی سبق ویلے تابم پا مدرسہ کی سبق ویلی اوستا استاز بم پا مدرسہ کی سبق ویلی نو چی مدرسہ دا کفر اڈاوا نو ستا درس بچرتا دا دا بیدین مراکزو نو دا درسونا دا قرآن بچر خو شیخ القرآن لار مدرسی تا دیوبند تا سندی سیبلا حسین علی سیبلا راغے او دلت مدرسہ جوڑا کرد دا دار القرآن پا نوم باندی او دا غینا دا قرآن فهمے دا چینی روانی شو نو کدا بیدینی وی بیا خو منگ پا شریک بیدینی او کدا دین و ایمان و حق وی نو بیا دا دی تائید پا کار دے چی دا دینا دا دین خدمت پا طول و شعبو کی مدارسون علماء مفسرین فقہا مفتیان محدثین مدارسون وائزین و مبلغین و مصنفین پیدا کی مدارسون صحیح قاضیان پیدا کی مدارسون مجاہدین و صوفیاء پیدا کی چی دا دین پا مختلف و شعبو کی خدمت کی گویا کی چی دین خدمت پا کم شعبہ کیم کی گی داغی بنیاد با مدرسے نن چی بر صغیر پاکو ہن کی دمرا دینداری دا چی آغا دا دنیا پا بل وطن کی نشت دمرا داغی بنیادی وجہ دادا چی دلتا یوخ بہترین مرکز دا علم مدرسہ و آچاگی تا بے دار العلوم دیوبندوی او داغ دیوبند نا دا چینی دا علوم و روانی شوی او داغ دیوبند برکات دی چی کلی پا کلی دا قرآن درسون دی کلی پا کلی دا اللہ دا دین خادمان دی که یو طرف تا کافران دا دین خلاف محنت کئی نو بل طرف تا دا دیندارا اہل مدارس دا خلقو دا ایمانونو پا حفاظت کی مصروف دی او دا دین پا خدمت کی مصروف دی نو کدا مدرسہ نوے بیا بداسی کار دا دین کی دے سمر شعبی چی آبادی دی او روانی دی دا دین دا خدمت دا غی بنیادو گورنو مدرسہ او چی کل دا دی طول شعبو سرپرستی مدرسہ کئی نو دا شعبی با دا خیری او چی مدرسہ سرپرستی نکی نو دین با شر جوڑی
کاغذ تصوف شعبہ د پیران مریدان د شریع علومونا بیگانه شی نو دینا فتنه جوڑی گی. مجاہدین چی دا علماء سرپرستی نہ حاصلی دا با دیشتگر جوڑی گی. دا قرآن مدرسین چی دا علماء مشارت نمانی سرپرستی نمانی دینا با خدای مکہ دا انکار حدیث فتنی خوری گی. دینا با دا بیدینے او دا انتشار او دا فرقواریت ہوا خوری گی. دا اہل مدارس تی دا اتقیاء علماء صلاحا دی چی دی با دا دین دا طول شعبو رہنمائی کی او ہر شعبہ دا اللہ دا قانون او دا اللہ دا دین دا احکامات و موافق بچلے. حد بندی بئی چی درس بسنگ کی گی, جہاد بسنگ کی گی, فتوہ و فیصلہ بسنگ کی گی, تبلیغ و واز و تقریر بسنگ کی گی, دا ٹولا ازدکڑا دا مدرسی نہ دا کر. بل کم زیدے چی التر دی تعلیم و تعلم احتمام کی گی. خو مدرسہ دی تا نوی چی خام خواہی اولوی بیلڈنگ وی او داغی دا پار چندوی او نصف اللک و نصف اللی پدی صاحب دا مدرسی پا نم چندی را گنڈی گی نیم جیب کی او نیم پا دین او طالبان لی. منگ دا دی مزمت کو حمایت نکو چی دا مدرسی پا نم بانی چا دکانداری جوڑا کڑی دا داغی مزمت عورت پکار دے. خود دی دا مانا ندا چی توی مدرسی دا بیدین مراکز دا. حجرت نباد نبی علیہ السلام دا خپل کور غم اول ندے کڑے. اللہ دا دین دا پارا مرکز مسجد نبوی او پا مسجد نبوی کی دا طالبانو دا پارا مدرسہ صفہ جوڑا کڑا. خپل دا ابو ایوب انصاری پا کور کیوں سیگی کور نشتا. خود دین او طالبانو لزائے گوری مدرسہ گوری. نو کدا بد کاروے دا اللہ نبی بد کڑی دی او کتن وے چی چاندہ بادر نو تیم کے زیم کمستا دا سید زمان دا بدا دا دا کم منطق دے. کتوے زمان دا فنڈ دے نو انگلیش کی ورطا فنڈ ہوئی پختو کی ورطا چاندہ ہوئی. اور دا اللہ نبی چی کڑے دا وی چاندہ و سوال حرام دے. دین دا پارا دا اللہ نبی نا دا غستے جماعت لا طالبانو لا مسافر و عاجزانو اگو تگو لا جہاد لا اعلان بنا کی دا چراوڑے پیسی. نو کدا حرام کارو دا اللہ نبی معاذ اللہ معاذ اللہ حرام کڑے دا چی خلقو نے غختہ کڑے دا دا اللہ دا دین دا پارا زان لا نزان لا خو خیٹے سرکانی تڑی. خو طالبانو لا مسافرو لا جماعت لا مدرسی لا جہاد لے غختہ کڑے دا. اس کا سو غواڑی دا دین او دا مدرسی دا پارو پا دین او مدرسو پا قرآن لگئی نو حمایت کوا مخالفت مکوا. اکا سو کی دا دین پا نم غواڑی دا زان دا پارو پا زانی لگئی بیا خب نرا مخالفت کوا او زدی مر گرے. ففہمناها سلیمان پویا ورکڑے ومنگا ددی فیصلی سلیمان علیہ السلام لا وکلن آتینا حکما و علما او دا ٹول ورکڑو منگا دیلا دی ٹول پیغمبرانو لا کلن یا اشارہ ٹول انبیاء تا یا داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام تا دی دوانو لا آتینا حکمن ورکڑیو منگا طاقت دا فیصلی چی دی با فیصلی کولی دا اللہ پا قانون ولی و علمن او علم می ورکڑو دی حاکمانو قاضیانو زکا چی علم دا اللہ دا دین ورسرو. وسخرنا ما داود الجبال یسبحن والطیر برکت دا علمو گورو سر. وسخرنا ما داود الجبال تابی کڑو منگا دا داود علیہ السلام سر غرونا دیلم برکت دادے چی سخ نسخ مخلوق بی نرمی گی. غرونا او گورا دا علم والو تابی دارو کل چی دا علم خاون دا اللہ کتاب زبور بلست داود علیہ السلام ندری غرونو بم دا اللہ کتاب او دا اللہ پاکی ور سر بیانولا
یسبحنا دی غرونو با پاکی بیانولا دا اللہ والطیرا او مارغانو ہما دا دا علم برکت دے سخ نسخ مخلوقی پا علم نرمی گی انما یخش اللہ من عبادی العلماء نفرت کا ان کی وحشت لرن کی محبت پا صفت متصف گرزی والطیرا مارغان دا انسانانو نلری تختی خوچ داود علیہ السلام بکلت زبور لستا دا مارغان برال الخوشا او دا داود علیہ السلام سرب دا اللہ کتاب لستر دا غ علم دا اللہ دا کتاب دا غی برکتو عمر تو گورا چی قرآن اوری نو نرمی گی نور صحابہ تو گورا چی قرآن اوری نو ایمان روڑی زکا دا قرآن او علم دا اللہ دا کتاب دا دا سی لوی یا خزانہ دا چی پدی سخ نسخ مخلوق کا غر ولی نہیں اغم نرمی گی و مائل کی گی دا دمرلوی دولت دے چی پدی نفرت پا محبت بدلی گی وحشت پا انس بدلی گی و طیرا دیر لوی اثر دے دا اللہ پا کتاب کی چی زبور کی اثر انو پا قرآن کی بلا سنگا سری و سخرنا ما داود الجبال تابع کڑو منگا دا داود علیہ السلام سرا غرونا یسبحنا چی دی غرونو بدا اللہ پاکی بیانولا کلا چی داود علیہ السلام با زبور لستون غرونو بدا اللہ پاکی بیانولا والطیرا و مارغانو بم بیانولا اگا وحشت بپا مانستیا بدل شا وکننا فاعلین اللہ وی دا داود علیہ السلام اختیار نو دا زما اختیار کننا فاعلین او منگو دا کار کون کی دا زمن قدرتو وعلمناہو صنعت لبوس لکم او خود لیو منگا دتا جوڑا ولد زغرو ستاسو دا پارا لی تحسینکم من باسیکم دے دا پارا چی بچ کی تاسو دا جنگ ستاسو نا داود علیہ السلام با گرزے دا بادشامو قاضیمو پیغمبرومو گرزے دا با او دا قوم حال بے معلومو چی زما قوم پسا حال دے لکا عمر رضی اللہ تعالی عنہ بچی گرزے دا دا شپی او دا رعیت حال بے معلومو نن خو بادشاہان و حاکمان زان لے یری چی دا کور روزی نشپک شلی گاڑی تی مخ کی روستوی چی سیب دا سوک سو نوی دا چی خپل حفاظت نشی کولے دا وطن حفاظت بسو کی دا چی پا دور حصار و پروٹوکول کی گرزی دا با دا قوم سا خدمتو کی امولیانم دوکہ ور کڑے وار چی منگل ووٹ راکے نو زمنگ اسمبلی با جماعت و مدرسی او منگ با دا پروٹوکول ناخو خدا خوی او نشہ دا دا چرت بیا دی پری خودش بیا جماعتم پاتے و مدرسم پاتے و او دا پروٹوکول و دا ہٹو بچو آوازونو سی برا روان دے اخوا دے شیو دے خوا شیو لار پری دے دا خو زان لے او نشے دا حکمرانانو دا بادشاہانو چی دی با دا شپی گرزی دلو دا قوم حال بے معلومو دا دا دنیا دا پارا آئیڈیل او رول ماڈل دی حکمرانوی نو دا سی دی اللہ فرشتر اولی گلو داود علیہ السلام سر ملاو شوا داود علیہ السلام تی تپوسو کستاسو بادشاہ سنگ سڑے دے وی ڈیر خسڑے دے خو داود علیہ السلام ورطوی خو سا مطلب وی ارمان دے چی خپلا گٹا وٹا اکولا دے بیت المال لے پیسی ناغستے دے بیت المال نا بادشاہ دے پارا پیسی آغستل سا ناروا ندی و حسنات الابراری سیئات المقربین دا قائدی مطابق ور خلق لغور صفت پکاری پا
پکار دار چی دی دی یو اللہ پا در کے احتیاج لری او مخلوق سر اس واسطا دا محتاجے نہ لری ڈیرا خبر ادا امام سے مولا سے بالکل کچ کول مات کی اچھا تو احتیاج وظیفہ چندہ تنخواہ پیسی روپے دینا جی کوسی وی او کبھی وسا عاجز دی نو بیا دے قرآن و مدرسہ دی نپری دی خیر دے دا خیرونا دا قرآن و حدیث دی خورئی او دا ضرورت مطابق خپل حاجت دا پورا کولو دا پارا دی اخلی پیسے دا دا ٹولو مفتیان و فتوہ دا او دا قرآن و سنت سر علیہ کا دا زما بحث دلتا دا دی خبر نشتا فی الحال صحابہ دا بیت المال نا پیسی اغستی دی عمالو لا دا بیت المال نا پیسی اغستل جائز دی والعاملین علیہا قرآن ہوئی تابعین و اغستی دی تب تابعین و اغستی ہاں کمی پیسی چی دا حق پلا رکی رکاوٹ گرزی چی تتنخالی نو حق نشی بیانو لے تو وزیپالی نو قرآن نشی بیانو لے دا اللہ خوخہ نشی کولی دا خلقو خوخہ بکے دغ پیسی مالا بس پا اللہ اعتمادو کا حق بیانو داؤد علیہ السلام را گئے و اللہ تپ جڑا شی یا اللہ زب اس زان لرزق و گٹا وٹا پخپل محنت و خوارے سنگا کوما او سنگ بے گٹم پما خکاری نبوت زان لدے زما د سلطنت امور و درعیت حقوق زان لدی پما بانی د بیت المقدس عظیم تعمیر دے پما بانی قضاوت و د فیصلی ذمہ داری دا دا ہر یو کار زان لا مستقل یو لوی کار دے ددی دومر گن شمیر کارونو سرا سرا اس بز مزدورے کم زے کو زبد دنیا کسب و خواری سنگ کم زمینداری او دکانداری ب سنگ کو اللہ رب العزت ورت وہی نازل اکڑا چہ داؤد علیہ وعلی نبینا الصلاۃ والتسلیمات اس پا نراوالا ستا پا گتو کی بزو اس پا نرمکم دا دا علم برکت دے دا قرآن دا خدمت برکت دا اللہ دا کتاب دا خدمت او دا لستو بر چاچی دا اللہ کتاب لستو سخ نہ سخ مخلوق بد آغا پلاس نرمی گی سخ نہ سخ گران نہ گران کار با آسانی گی داؤد علیہ السلام اس پا نراواغستا اس پا نکلکا چی لاست داؤد علیہ السلام لرالا نو نرم بشو لکد موم او تاولا بے کڑے بے جوڑولی او زغرا بے جوڑولا اغا زغری بے پا بازار کی خرسولی او داغی آمدنی بے ذریعہ دا معاشوا سرخسی پا مبسوط کیم لکلی آخری جل کی باب الاکتساب دا ہر نبی با زان زان لکا سبو نبی مخلوق تا اللہ نہ محتاج کی دا نبی احتیاج صرف اللہ تی او نبی پا بیان دا دینم سا اجرت و معاوضہ نوانی نو دا نبی وارث بم دائی چی دے با اجرت و معاوضہ نوانی ہاں حکومت وقت دا دد ذریات و احساس بکی او دا دد دین دا خدمات و دا جاری ساتل و دا پارا با دا دد دنیاوی ذریات و دا پورا کول و کوشش بکی کہ حکمرانان و حکومت وقت دا بیت المال نا دا دیندار و سر تعاون نہ کئی نو بیا پا قوم و پا رعیت لازم آدھا چی دا با دا خپل علماء و سر تعاون کئی چی دا دی علماء دا دین پا خدمت کی مصروفی او دا دی دنیا ذریات دا دین پا خدمت کی رکاوٹ نہ گرزی زکر کا مولا سب دکان واچی نو مدرسہ با شڑشی سبق با پاتیشی او کدے وی چی دکان دیم کئی او سبق دیم وی نو سیدہ کہ پاتی کی گی نا نمگڑی کی گی خوب سی کن چی دا ٹول وقت دین لور کئی دا فائدہ دا او کنا دا ٹول وقت کی سو وقت دنیا لور کی نو نمگڑتیا با دا دین پا کار کی رازی او کنا رازی نو دنیا دا پارا خو دیر خلق دی لگیا دی دا دنیا کارو نا کئی دا دین کار خلقو پریخی ہو نو چی علماء حق پرستو کونو آغیم نا پریخاو دا
پریدا چې دا شیخ الحدیث صاحب تمخی ته بخاری پرتی او دے ٹھولا رس طالبانو تا دا رسول اللہ حدیث ہوئی شیخ القرآن سے مخی تا دا اللہ قرآن پروتی او دے شپو رس دا قرآن پا خدمت کی مصروفی پرید چی دا مدرسی آبادی وی ہاں دا دی اہل مدارس و ذریات دی او قوم دی دا دی احساس کئی او دا آغی سر دی تعاون کئی کر داود علیہ السلام لا اللہ انتظامو کر وَعَلَّمْنَاهُ صَنَعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ خودنا کڑے وا منگا دتا د جوڑا ولو د زغر استاد سو د پارا لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَاسِكُمْ دی د پارا چی بچ کئی تا سو د جنگ ستا سونا جنگ کیم پکاری گی دا جنگی لباس دے نیو خود جہاد د پارا سہولت دے زغر جوڑا ول د دین کارم شا نیت جوڑے چ مجاہدین لبا پکا دیگی و جہاد کی بسہولت دسی کارو کچھ دین تا پی فائدے فحل انتم شاکرون آئے تاسو دا اللہ دا نعمتن شکر اباس ان کی شکر کون کی آئے تاسو افانتو فحل انتم یہ تاسو دا اللہ دا نعمتن شکر کون کی چی اللہ پتاسو دمرا نعمتن اکڑلا یو اللہ علم درکا طاقت د فیصلی پا علم د کتاب د اللہ ملاوشا غرون در سر تابیکل مارغان در د تابیکل معاش و کسب د دنیا در تا آسان کا شکر اباسے کرا شکر شکر ست ہوئی انشاءاللہ العزیز پدی بسبا تفصیل ہو سبحانک اللہم و بحمدک اشہد اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللهم قبنا في رضاك وخذ للخير بناسيتنا واجعل الاسلام منتهى رجائنا لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك غره دعاؤں کہ زمن نمخ کے جو سمرا دا قران نو قران خادمان ددی دنیا نے تلی دی اللہ دا طول بخنوں کا او دا طول قبرون دا جنت دا انوارات مراکز کا زمن مرگری جو وفات شوی دی زمنگ استازان زمنگ مشران اللہ دا طول معافیو کا او طول قبرون دا جنت دا انوارات و مراکز کا دا طول قبرون دا جنت دا باغی چو باغی چی کا او پا جنت الفردوس کی رباغی لوچتی درجی ور کا چاچستا دا کتاب خدمت کڑے دے اللہ تا دا غین رضا شو دا دی بدلی ولا ور کا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.